لدرانه باره چومره ستړي یو موږ په دغه لاره چومره ستړي یو موږ هر څوک راځي موږ ته وسله راکوي له دغه کاره چومره ستړي یو موږ د پروګرام په دې برخه کې زاهد الله زاهد ته بلنه ورکوو چې د سټیج سر ته تشریف راوړي او خپل شعر موږ ته واوروي. زاهد الله زاهد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وای دموکراسی د دې وطن ناز و داب منی، دموکراسی د دې وطن ناز و داب منی، چې څوک دې مړ کړي پروا نشته ګل داب منی. او خپل نران مبوله چې واکې د پردو سره دی، خپل نران مبولا چې واکی د پردو سره دی. دلته خبره د زرداری اوباما بمنی، او څو یرغلګر راغلی مونږ ته آبادی جوړوي، څو یرغلګر راغلی مونږ ته آبادی جوړوي. اور شپری پوری د دوی دغه آبادی څه کوم؟ او چې زیګ پښتون نوی او خدنګه شمله نه لري، چیزیک پختون نوی او خدنگ شمله نه لري، د غلامی زنجیر په غاړه نکټای څه کوم؟ او مکتب به څه کړم چې جمعات می په بمونو وران کړي، مکتب به څه کړم چې جمعات می په بمونو وران کړي. یو د غوړو لوټه او دوه بسکټ ډبی څه کوم؟ او شراب روا دی خو بس صرف حقیقت موایا، شراب روا دی خو بس صرف حقیقت موایا. دغه فحاشا او غربی ډیموکراسی څه کوم؟ او پنیمه شپه زما واړه بچی د خوب نویخ کړي، پنیمه شپه زما واړه بچی د خوب نویخ کړي. دغه سی سوله داس ژوند او آزادی څه کوم؟ او چې د بادار مخ کې په جګ آواز خبرې نکړي، چې د بادار مخ کې په جګ آواز خبرې نکړي. حس په غاړه ای چپن او کارکولی څه کوم؟ او سرک بچ کړم چې د دوی د لاست لای نشم پری، سرک بچ کړم چې د دوی د لاست لای نشم پری. خپلواک نه يم دا نیمګړی خپلواکی څه کوم؟ او نوی نصاب هم په خپل خوخه مونږ ته جوړ کړو، نوی نصاب هم په خپل خوخه مونږ ته جوړ کړو. الف انار شو پتی توت پبی بنگڑی چه کوم؟ او ایتس احمد شاہ و میرویس خان می در کی ون لی دا، ایتس احمد شاہ و میرویس خان می در کی ون لی دا. نرانی ما بولا چه دوی نوی سڑی چه کوم؟ او ظاہر وست چه هم دا شندو سپتو نکڑی چوک، ظاہر وست چه هم دا شندو سپتو نکڑی چوک. دمان تری خدی دا بی شرما شاعری چه کوم؟ او بس نور پتاسو اعتبار نه لرم، بس نور پتاسو اعتبار نه لرم. تاسو زمون خاور پردو ته ورکړه، او څنګه د جګ شمله وستایما، څنګه د جګ شمله وستایما. د پلار شمله د میلمنو ته ورکړه، او پیغلی ضرور به پارلمان کې کینی، پیغلی ضرور به پارلمان کې کینی. دلته غربی ډیموکراسي دورونو د عیسویت تبلیغ چې هر څوک کوي، ورته د پاپ نه ازادي ده ورونو. او خیر دی که کور کې د دننه ګرځي، خیر دی که کور کې د دننه ګرځي. دغه زمونږ میلمانه دي دلته، هر ناروا ته یې روا به وایو. زمونږ مشرانو ته درانه دي دلته. او افسوس افسوس ته مجاهد مومنه، افسوس افسوس ته مجاهد مومنه، څنګه د کفري نړۍ ته سر ښکته کو؟ د هر پیغلې پیغورو ته جوړ شو، تای عزت تکرای له سر ښکته کو. او د څو ډالرو د لالچ په خاطر، د څو ډالرو د لالچ په خاطر تا خپل لور کړه ترجمانه هلته. د څو ډالرو د لالچ په خاطر تا خپل لور کړه ترجمانه هلته. د غرب په غیږ کې د مزدور کړله، پیسې به وګټي پریمانه هلته. او ما جړویستا افغانیت افغانه،
ما جړويستا افغانیت افغانا د خپل لور په سر ډالر اخلي ورته خوشاله او ته پرې فخر کوي په بیننګۍ د بل خبر اخلي او واړه زامن دی انګریزي زده کوي واړه زامن دی انګریزي زده کوي تا د قرآن لاره بدله کړله په سپینه ږیره د ایمان نه خلاص شوې د یهودیانو لار دې خپله کړله او اے د جومات په کونج کې ناست اماما اے د جومات په کونج کې ناست اماما تا نه خو پیغله کور کې ډیره ښه ده او چې حق وینا چاته کولی نه شي د خیرو کونډه لا سربېره ښه ده او ژبه دې ګونګه شوه پرې نه غږېږي ژبه دې ګونګه شوه پرې نه غږېږي ګور آشنا په تا څه چل راغلی او چې کړې خبره ټول له ویرې رپي چکړی خبره ټول لویر رپی اوایا کوم داسې اجل راغلی او لا خو ملاسو کی بنگړی نشته دی لا خو ملاسو کی بنگړی نشته دی اوس هم شرنګار دی زولنې ګرځو او لا مو سپینغر شته بی سنگر نه یو لا مو سنگر شته بی سپینغر لا مو سپینغر شته بی سنگر نه یو لکه شاهین پنج کگی ګرځو او ملال اوس هم میوندونه ستای ملال اوس هم میوندونه ستایی ته اکبر خان شه شجاعت په کار دی له پردو تمه د نیکۍ مه کوه د دښمن سخت مخالفت په کار دی او بېدیني ورځ په ورځ زیاتېږي دلته بېدیني ورځ په ورځ زیاتېږي دلته ډیموکراسي به شاید دې ته وایي چې بادار پورته شي ته منډه واخلي چې بادار پورته شي ته منډه واخلي دا چاپلوسي به شاید دې ته وایي او دې نکټای کې کی ثواب وی ګولا دې نکټای کې کی ثواب وی ګولا نو بیا دا شاړ پاړ گریوان چله کوي چیر ته په لس روپې پټۍ به واخلو چیر ته په لس روپې پټۍ به واخلو هسې په زول دا تاوان چله کوي او سمشا پردی ډول ته نڅا مکوا سمشا پردی ډول ته نڅا مکوا خپل سړی سره د خپې سم کړه د بل په زیړو غړو مغولېږا د بل په زیړو غړو مغولېږا د ملک کې پاتې یو څو شپې سمې کړه او پجار خونه وای باګرام تدرومې پجار خونه وای باګرام تدرومې لک شان په زړه کې خو نفرت په کار دی ورته خپل سر او مال قربان کړه دواړه ظاهره دومره اسلامیت په کار دی.